دا دوه الناسته په دغه الناسته کې موضوعات او په دغه الناسته کې ګډونوال دا هغه مسایل دي چې به دی ورستيو کې د ژبو پر سرونو باندې دي د دوه په الناسته کې څتیر سوال دني ورستي و راځوا د دوه الناسته څومره مهمه و ولي د روسیې ځانګړي استادې پکې د افغانستان ميداني ټولنیو استاد سرونه لیدل بلور ولي روسیې چین ایران او یو شمیر د سیمه خوادو نو د جانګړی استاد لیټاکنو سره یو ډول مخالفت وکړ ویل په دې ناسته کې جانګړی استاد یو نه ټاکل شو داوګر نور مسائل د نن شپې په تودو خبرو کې سلامونه استړي ماشی تاسو ته د خبرې ګوري زاهریدولا محمدي د همدې موضوع د سیړدو لپاره سره را درانه میلمانه دي د سکایپ لاره د افغانستان افغان سوداګرو د شورا رئیس حاجی اوبید الله صدرخیل صاحب همدان را سره د سکایپ لاره بل درون میلمه د سیاسي چارو شنوونکي واحد فقيري صاحب او په استودیو کې هم را سره دروند میلمه د افغانان خپلواکو جرنالستانو د ټولنی مشر حجت الله مجددي صاحب میلماله درنو میلمنه ټول استډي ماسي مجددي صاحب کې اجازه دی, دی لمړي با لسکایپ چ خپېلو اا صدر خیر صاحب لمړي تاسو ته درځو د دوه نه سيته کې یو ځغلند نظر وکړو او بیا را سوچې په دغه ناسته کې د افغان لوري استادیتوب څوکې او استاد په شان باندې شوراګانی ټوله ني پرشتان نشتا ویلی نشتا بسم <مليز> الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته او تاسو هم ملمنو تاسو د تلویزیون د لارې نه ګرانو لیدونکو او لیدونکو ته سلامونه وایم وعليكم السلام نه دا څنګه چې تاسو د په خپل ځخه معلوماته یونه ما او ملل <مليز> متحد تروسه پوری د افغانستان لپاره هیڅ هم نه دکري په موګه او تاسو د غتېر شل پنځیس کال اپ نظر کې ولرو او ګورو یا دوی هرڅه هرڅه یو نمایشي دي مخکله دی غونډې نه چې دوی د غونډه جوړي او د تاریخ تعیین شوه دي دوه ماده یو نما سره تماسون له دې مل متئسره مې تماسون له ورته ویلو چې د خصوصیتیکتور ناقه څوک داوت کړی دي او ولې منکار پکو نو ما ورته چې خصوصي تورچې د جاپانستان په کېډیر غټ رول لري او دا اوس په الحال افغانستان ته کوم او مواد اولیاتي له موادو غذایی دی له دیاده له خلکو ته کار کول دی همدغه خصوصي سکتوري ورکووي نو تاسې باید د دوی نظر لزان سره ولري او د تاسې او د مشتوی حکومت د افغانستان پر نوی حکومت او د دنیا ترمنس دوی کولای شي چې یو ښه جوړجاړی وکړي چن د فعلن حکومت د افغانستان چې د نوې حکومت دا د基础设施 د تاجرانو خبره اوري کتسي تاسف ومنس کې څه مشکل وي کې د شي مونږ یې مزګری توو کیو او دا مشکل په یو د هلاله پیدا ځای <applause> نو متاسفانه شتوی هیڅ د سکتوري خصوصي هیڅ ځیناسوګنی داواد کړی دی <applause> ولی دلیل دلیل په شته مو کلا و کړه کنه دلیل دوی تهاسي کوالیفای ناس یعنی تاسو دې ته جوړ نه یاستای مونږ د دې خلګ راغړو چې افغانستان کې اغوي معلومات ولري چې هغه په اروپا لا په امریکا لا په نورو ملکونو کې ناستي هغه هیڅ د افغانستان معلومات لري نه افغانستان ته زی نه لا افغانستان زره تا ماسټري سیر د میډیا او نه اوري چې څنګه په افغانستان کې مخ وروزه نه په افغانستان کې انوالي مونږل د مواد استو غذایی مواد استو دوا استو له روزنه مشکلات په افغانستان او په افغانستان د خلکو ومکوله چې د ډېر په ښکله سره ورته شریکو چې د افغانستان خلک څه مشکل لري پسې باید کومک ورسره وسنګ باید د حل راوړته پیدا شي دوی هغه نمایتي خلک راغولي او کوم چې په افغانستان کې انوال دي یو هیڅ نظر منه غوړی چې وایي بال صدر خیر صاحب وس وس هغه کسان چې غوښتل سی و دې یاره کسان چې نه دی غوښتل سی و آی د افغانستان د کشالې بیان ال توسه کونه سه زه فکر نکوم د دې په خاطر دوی هغه خلګول به زده میډیا نه درته وایم د تاسې میډیا ټلو یا ټلو نیوز عالمار د په داخلو په خارج کې ټوله دنیا غوړي تاسې استازي الته موجود نه نه د سږو سټي سکتور د افغانستان د اوتاقونه لا د غناباد منګ دوبای د تجارانو شورا نه یو څوک دا وچوي دي نه نور توک په افغانستان کې نووالد وسپل حال دی غونه دا وچوي دي, دي نه نو دا یو نمایشي غونډه ده ستروس د دې په خاطر کوم نتیجه م نور کې نبي ور کې د سند د چ غونډي نتیجه خور <applause> جواب نه نه فقیر صاحب تاسو ترازو دا سوده دوه ناسته څومره په درنو اوس پکوکانه باندې تلي دا ناسته څډول ناسته ارزیاب کوي په داسې حال کې چې ظاهرن معلومیږي چې هغه پایلې چې نړي ملګرو ملتونوس اځمان ترې دردو در دي هغه ناستي هغه پایلې نه دي تر لاسه شوی ا تشکر محمد صاحب ز فکر کوم چې واکان افغانستان په ډېر تنه په سخت حالت کې راګردي او دا جهانیان د افغانستان په تر تبه غونډې کوي ملګری ملتونه په دې برخه کې خپل فعالیت شوي یا فعالیت کوي زفه کراګم دا د اکثره تو افغانانو د استقبال منبع ګرځي یعنی افغانان د دې استقبال کوي خپل استقبال کوم چې ملګری ملتونه جهانیان د افغانستان په دغه بد حالت باندې فکر کوي او پر دې باندې غور کوي او افغانانو سره خبرې کوي په دې اړه دا چې که ورندکه که څه هم ټول به مشمول نه وي ټول به یعنی ټول شمول خنږي نشي کولای خو بیا هم دا چې د افغانستان د ميرمنو څخه خلک راغورشتي راغورشتي او نور خلک هم تل راغورشتي د غوي سر بحث فخر صاحب فخر صاحب پخور ده نه نه پخور ده نه ان دو تفکر دادی دا لکه څنګه چې صدر خل صاحب هم ویل هغه افغانان چې دلته دي هغه به شدا وضعیت بیان کړي وي کاغه کسان چې بهار دي اغوی به دا وضعیت ش بیان کړی وی ویل لکوردنه نه مسائل څخ څوک نه دی غشتلسی مثلا صدر خیال صاحب د د د د خصوصي سکتور یا دونه وکړه مثلا دلتزمو مشترک افغانستان د خپلواکو جرنالستان او تورني مشر دی او ګان ځوانانو ترمنشي زده اننن راز ور سره مخ سویم یو دغدغه واندوم دا دی چې ویلی به کور دننه نه ز فکر کوم چې محبوبہ سراج یو د کور دننه شزدا د حقوق د بشر د حقوق د شوز د حقوق یو تکړه مبارزه ده او د افغانستان د میرمنو نمائندګی کولای شي په تمامه معنی او ټول افغانانو محترم ترل دي یعنی د خبر نه نجف نجف, نجف, نجف زاده د افغانستان یو تکړه جورنالیستي یو تکړه مبصر دي افغانان احترام ورتل لري په د نن ناو د بهر کیو داسنه دي چاغه یو کال ب کېږي چې واته لیوي ز فکر کوم پر هغه باندې دا الزام راګول چې پاوزان د خبره ادا خبره ز فکر کوم دا به زخه خبر دي اه اه با به زخه خبر دي په نوځ زما فکر دي چې دا څلور کس فکرې صاحب خدای نه خواستا زما دا سوال غیر ټولو کسانو ته په پوره درنښت په پوره احترام اغه ته موږ اغه خپل مساله داغه بیل اړخ دی دا د کور دننه وساني دونیم کال کې دلته سي تیر سي وي دي افکر نه کوي یوهی کسانو به شبيان کړی وي چې دا دونیم کال دلته و زه فکر کوم کچيري و دې و دې دغه ته غونډه ته شغله بشردوست راوښ سلسوي وای اغه به شنو ماینده کوي د افغانستان څخه کچيري مکولا او ساره غشتل سوي وايي غوي بشر نو ماي ديگه کړي وايي د افغانستان څخه او دا سينور خلک چې په افغانستان کې ډېر زیاتې ځینومنې نه اخلمي غوي با کړي وايي مګر سړۍ باید ځای به محدود وو دونکو امکانات بنو او يا به هم طالبانو د غوي سره د غنځي کړي همکاري نه دا کړي او طالبانو نه دا کړي هم ډېر خلک د دار څخه نس تللای جنو ځینته یې نس کولای په جنو ودرکه اجتماع کبرخه واخلی خو کچيري واکان همداه کسان چې مرتاسي وسووینه پالته دي دغه دا افغانان دي د افغانستان د خارځ خږي تکړه خلک دي, دي. مبارز خلک دي او کچيري دغه نور خلک لکه بره بل... مرشینو مونه وښه لحقه هم راغشت وای دا بام شسي وای او د ب... يعني یو مجموعه باید وای چې د هم د افغانستان بورژوازی چې شغله صدرخیل د هغه نمائندګي کوي دغه څخله راغشت وای هغه هم یعنی ضرور دي چې د یو یو متنوې ټیم وای او متنوې نظر د افغانستان په ارتباط ورانې کوي مګر یو خبره باید وکم محمد اسف غدا چې د افغانستان حالت د خلکو څخه پټ نه دی دنیا راندنه ده دنیه بینه د دنیا, دنیا وینچ په افغانستان کې فقر دی بیسوادی دی په افغانستان کې پر شوز زبان یا پرټایټ روان دی یا پرټایټ رژیم روان دی د شوز سره ډېر نوړ چل چلن کیږي په دغه حکه هم د خلکو دغه وې یعنی دا سنید چې د افغانستان خلک خپلتی او خلک نه ویني او یوازې ها خلک چې په افغانستان کې دی هغه وینی بلکې ها خلک چې بهر دی هغه لا شو ویني ځکه د حقوقي آزاد فکر کولای سي آزاد ني او د لي رضايت خورټګوري کله چتاستي وشي ته د لي رضايت خورټګوري هغه جلا نقش لري او د نجدوس چاله تا هغه جلا نقش لري کچيره د دواره سره ګډ سي وایز ما په فکر هغه به تر و خووس هم زده د جسا استقبال کوم چې ملګری ملتونه په دې وت باندې ده چې د افغانانو څخه خلک ده خصوصا ميرمنی چې واقعنم تر ظلم لاندې دي تر ستهم لاندې په افغانستان کې ټول <سؤال> حقوقه تلف شوی دي حساسه وي د جامعه خاص د حقوقي خدرتنه لغشتل څه فکر کوم چې دا په خپل د دې مسلې جديت شوې چې ملګری ملتونه جهانیان کور د افغانستان د شوز په بابت کې اندیشې ما نه بیا درته راځم بیا درته راځم فقیر صاحب مجرد صاحب پکور دن نه برا سو د دوه ناشته تاسو 300 ډالر زیابې کوي دغه ناشته څومره مهمه او پوسنیو زیات کی اول ته داستاځو مسله هغه چې دي چې پر باسون باندې اوښته د تاسو د خپل ټولین له لارې له آدرس څخه یو اعلان یا هم خبره کړي و بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم هل امره تاسو ملما او د ټلو نیوز چې لنکو ته سلامونه وران دې کوم وعليكم السلام د قنا مده سچ صدر خیرسب موضوع ته اشاره وکړ او فقری صاحب هم زنه تکو دا دیره موک د دغه ناس ته هر یو ناس ته چې د افغانستان د دوامدار سبات لپارهوی د غین هر کلی کو او د غي استقبال کو او پسومن کې چهر افغان یو ځای کې کینی د افغانستان د دوامدار ثبات لپاره کده هر آدرس دی نو مدني ټولنه به هر کله کدن نه د حق نه هم استقبال کوو مګر د نن افغانستان کې هغه سختي او کڑاونه چې په خپل خلق د نن افغانستان کې ویني هغه ډیر سخت ده ز هغه څه چې فقیر صاحب وایي د هغه مدني ټولنو چې د بهر نارغله دي یو ښه اقدام دی او موږ د غو هر کله کې او خغله نجف زاده یو تکړه ژورنالیست دی او ډیر وخت په دغه برخه کې کار کوي دا اوس او هم افغانستان سره ډیر خاړي کې ساتل دي رسنیو خبري اعلان سره مګر د چ دننه افغانستان ته پام نكيږي نو دا چې دلته خبري اعلان په سو وضعیت کې کار کوي متلي ټولنه په سو وضعیت کې کار کوي د اقتصادي د اقتصاد ستونزه لامل ده غوي کور کې به یوه مړه دودې نه لري مګر رازي د بیان ازادۍ هغه علم او د خلکو आवाज جګوي نو د ته چ پم نکيږي امغه سې صدر خل صاحب وویل ما تقریبا پینزلا سوراز مخ کې یو نامه ته بیانما سره مې تماس ونی وایېเมลونه مو ورته ولېګل او تنه م غختنه او کتشه بعد د افغانستان رسنیس ټولنه په دغه ناسته کې عذر ولري هغه راتوویل چې علته خوش پکه سند مدلې ټولنه په نظر کې نوول شوې ده او تاسو کولای شي خپل نظریات هغه سره شریکه کې یا مکس سره شریکه چې موږ غوته وایو او البته ور باندې بس شي مګر اوس موږ ګورو چې خبره د بند دروازې شاته کیږي نو موږ څنګه کولای شي خپل هغه خبره چې موږ غوړو البته ورس او هغه بسنګ ورس کې كونر سګي او دا به یو بی‌توجهی د افغانستان د نننه رسنوي او خبري علا نو تدې چې دغه سخت اقتصادي سوز سره کار کوي نه یوازې چې په پلو برخه کې ورته دی پام نه دی کړي په دغه برخه کې هم په ناستو کې هم دغه ټولنه په نظر کې نه نیول کېږي خو په ټولنه کې که په نظر واچ نظر واچو دغه سناستو ته تا... که څه هم بیا هم زوایم چې دغه ناستو هر کله کوي مګر کچیر د سناسته ناقص وي او پهګه ټول ارخونه او غوзорونه لري او مثلا مکه د بون کې ممدسه ناستو نو کوم گوایو چېب هغه هغه همکه هر کړي کړي وخمګر نتیجه مګولې دل چې ناتې یو بسپات نتیجه ورنکره افغانستان لپاره یو خن نتیجه ورنکر اخر مګولې دل نو پدغه خصي ناس تا کوې کچره د ټول جوان په نظر کې نه ویل کېږي لکه چې فقيري صاحب وویل کېده زاي او استونزوي د خو د چا د منلو وال نه دي او زب م... زم نه منم د سه یو منطق شه د د ملاله متحد اغه سرمنشي په کچا یو ناستنی ولکګي موږ د دلیل ورتهول ورو چې التابه کډای شي چې د زای استونزوي او د امارات استونز کډوی و بځخه خپل د دوا کانفرنسو ته تلم د افغانستان نه بروکسل ته تلم دی یو یو نړیوال کانفرنس وو د نورو تکړه د تل کوم استونزانه و کورمد مجریدي صاحب بیا در ترجمه منه نه صدر خیر ته تاسو تدرزو انټونیو گودريش خبری کانفرنس محمد اوریدګاړو مسائلو ته اشاره وکړ لديدلې د امارات د استاذ نشتون ما او په سي د روسيه د ځانګړي استاذ نه لیدنه ل مدني ټولنې استاذ سر څو سوال یعنی پريورډونه باندې لد د خبرو څخه دا معلومېدل هغه کومه توقو چې دوی درلودله هغه نه کارا کېدله موافق یاست نو د خو یو المرڅوي په پښتو کې ومتل دا ویل مرکو دوغه ته نه پټي چې توقو چې دوی لرله چې خاص استاد ولې دیم کانفرنس نه لدی د غرض معلوماتي کېره و نسه ا دې په خاطر چې دوی د تمدادګي نه لرله او دوی هر وخت د خلکو نظر تنګو جوړښت د افغانستان د خلکو نظریات شي دی او چه وړي دوی هر څه هغه کار کوي اگر شي دا غونډې لکه څنګه چې فخيري صاحب او استاد سدابل ملما وویل د دوی نظر سره موافق يم چې افغانستان لپاره چې هر غونډه په دې وضعیت کې بهر ځای کې کیږي موږ په خوشحالي کو جوړ افغانستان نم هتا یاد یا یا د ولکې په غونډه کې په ځای کې په ملکی چې افغانستان د ډیرو خلکو د یاد وتاي او په دې شرایطو کې مونږ کومکته د افغانستان خلکو مکت ته ضرورت لري خو په دې شرایطو چې د افغانستان د خلکو غږ او اړتیا شي مونږ په بازی په بازونو خاطو کې تاسو وینئ مونږ د دې فلني حکومت یعنی سړک سره دوي سره پارشي کې موافق نه یو په دې تاسو د میډیا دلاره انتخابونه پیکو په باز شانو چې دوی او په باز شي دوی حکارونه کوي دغه ستاینه کو خو د د افغانستان د خلکو نظر په دواره ده بلې صدر خیر صاحب صدر خیر آ... صاحب اغه ژغ چې تاسو وایي اغه نظر چې تاسو وایي آیا ورسې ده په دې غونډه کې کنا نه چاو کړه و دغه دا... دغه غلطه غا چاره سوال وایي چې یو نمائنده د یو سکتوري خصوصي مخو هغه غا... هغه خلګم نه چې د ملت متحد لا لا یو نمانه یا لچانه ټیکټ ٹکٹ واړو ټیکټ خپل کوو ټن خپل کوو مصرف خپل کوو سکتوري خصوصي هیڅ وختم په ریس کانفرنس کې لچا نه هوټل غوښته ده نه دی هوټل او تا غوښته ده نه ټیکټ غوښته ده هر مصرف په خپل کړه ده چې د افغانستان غاک دي خلګو راکتر دنیا ورسوي نو موږ له دوی نه هیڅ څه توقع لري زای زای خو د متحده او یونما زای ونلري نو دوی به د غونډې ولې کوي دا زای خپل ځان ته خپل پیدا کوله شو چې د عقل د غاګم تر دی ورسولې وي خو دوی دسی یو یو فکر دا چې دوی په خپل د غراوانې زده په خیری صاحب سره بيخي هم نظرایم د تاسې د مېلمصر هم نظرایم بشر دوس بیروخته چې په افغانستان کې ژوند کوي بل څوک بیروخته د افغانستان د نورو ولایتونو موږ څو ټورو خصوصي مخ وتر چې له 15 ولایتونو نمایته غوړو مرته جلال آباد نه قندار نه مزار نه هرات نه کابل نه چې دوی راغو او رښتینې مو مشکلات تشهیدي تاسو باید موږ سره څنګه وکړي امو ګسپیل حل په افغانستان کې څه مشکل لري او ته ته دې हल्ला را ده خو دې مونږه دا خبر نه څوک ورزه یې چې ما تا نه ماینده په کې ناس نوی اول ته سیده مونږه کوم چې میډیا په خارښت کې د افغانستان لپاره دی یو محترم کو ما هم هغه میډیا چې لکه د تاسې دا نور ژورنالستان په داخله د دا افغانستان کې دي او هغه خلک چې دوه ونیم دو کال مخکې له افغانستان نتلې دي ا بي او لري سیده خلک نیو شي دوی نوي ني اغه خلایچې په داخلي کې دی باید دی غوي نظر ولې باید نورو نه زیاته ونده ورګشته ورکی په داخلي کې ک جامع مدني دا ک د خزو استاد دی ک د میډیا استاد دی ک د سکتور خوصي استاد دی باید دی غوي ته زیاته ونده ورګشته غوغه غواوري دا چې ز په اورب دوه کې ناشې مبرور مې په بل په جرمني کې ناشې د بل په امریکا کې بل په استرالیا کې په کاناډا کې او دوه دنیم دری کال یې افغانستان مخ نه دی لیدلې ک دې خزو حستازي دي د غوي نظر او کوم چې خزي حستازي په دا داخله د دا افغانستان کې ډېر فرق لري اغه اغه کولای شي چې دا کوم مشكله معنا فخر صاحب تاسو د ګوتریش خبري حتمانه اورېدلې ده څکر کوي کوم موخه لپاره چې دوی دا غونډنی ویلی و اغه ترې رسیدلی یو ډول ناخېلی او نه پکه څرګنده ده bale oy yani دغه د واقعي وخت د دې چې طالبانو په دې کې ګډون و پا نه کوي دا په خپل یو کاسر دی یو کمبود دی وا په عین پاین زمان کې له صدر خیر صاحب او مجددي صاحب تاسو چم په دې کې اشاره ورته وکړه د افغانستان څخه په لوې په ایمانه خلق نوور اغوشتل سیوی دا پخبل یو کمبود ده دا غسه په خارچ کې چې خانګ دي د غوسره هم دا سی پیاني پروي پیمانه خلګ نوور اغوشتل سیوی دا پخبل یو کمبود ده یعنی د کمبود یو سرا سرا یعنی په دې کې چې خاص ته چې کمبوديانيسته او به هغه اهداف چې تاکر سی او حقوقه سم د سیونه رسیدلو مګر داغه چې دا د افغانستان موضوع مطرح ده افغانستان په یوه ځای کې مطرح کیږي مورګری ملتونه د دز موږ د ګاونډیان او نور بهيمي ټولنی خاص استاد د افغانستان په باره کې خبري کوي او دا یو شکل هغه د بین الاقوامی ډیالوګ د دا پرځمینه برابروي زه فکر کوم دا مثبت اړخ نه دی هغه نور اړخونه چې موږ یاد کول هغه منفي کمبودياني پر هغه باندې به ټولې اقرار وکاو او موږ د نړۍ ملتونو ټول ته باید دا وای چې د افغانستان سره باید دغس چلان ونسي د افغانانو سره د ونانو د بورژوازي تجارانو د مدني ټولنې د منورینو د احزاب او د مشرانو د ش... پټره باد میرمنو چې واقعا هم ظلم ورسره سویدي ده خوغي استاذ bait پدې کې ونده ولري او دغس bait انتسابي برخرد bait ونسي د سلقوي چې خاص د چا خوش تر ترغه وړي کده چا کده دغه مقامات چې په د هې کې دي د اوغې خوشنه بیا د نره غواړي ته باید عموما ځان د دې لپاره آیار کې داس ځان ووت راشه نجاري پر ځان باندې وکي چې د دو دوی ته د دو دوی پاګه چوکټ کې فټ راسی کته چیرې د دو دو دوی پاګه چوکټ کې فټ را نه سي بیا ته نره غواړي سو فکر کوم چې دا واکان هم دروست کار نه دی افغانان مختلف فکر کوي دوی هم داسې کړي وو فکر کوي دوی هم داسې کړي وو په دې ناست کې بلې او یعنی عموما په لوی ناس ته کې داسې فکر داسې راکیږي کوشش کوي چې داسې خلک راو وغوښتل <سؤال> سي چې د دوی د ټولو خبرو سره همنواوي پرې چا انتقاد ونه کوي او یوازې بیا کې چیرې طالبان باندې په طالبانو انتقاد وسی مګر پرابل خو باندې ونه سي پر د نړیوالانو باندې ونه سي چې نړیوالان د دغه لري او په شکیل دي په دځا کې چې امریکا خصوصا امریکا هم د ځني غلطي کړې دي جنایاتې کړې دي دا خبره دي چې افغانان صادق افغانان منور افغانان به دا راپورته کوي چې دلته واځ افغانان نه دي ملامت پدې شړه کې پدې پدې چې دلته شل کال امریکا بمباري کړه ده شر ته تخلق وژلې معنی به درته راته ده مرباڼو کور جواب مې جریده سبکه پم دی مسله کې پاتې شوده ګوتریش خبري هم تاسو اتمانه او دیلې دي هغه هم یو ډول هغه کوم موخه چې به کوم اهداف چې واغته و نه رسیدل ویلې دلیل څه وو محمد صاحب ما واقعا متأسف هستم نسبت به دې کې جامعه بین الملل په افغانستان داره چروا ما هميشه ميدان تجربه واشه دلیل امید چرا پیش شما چی است؟ چرا هستیم؟ دلیلش چرا ما از گذشته درس نمیگیریم وقتی که ما در بون میریم نواقص می داشته باشه 22 سال بعد باز جلسه میگیریم باز با همون نواقص میگیریم دنیا می قزدن کارا را میکنه این که قزدن میکنه یا اه یا اه نمیتونن امیره امیره به شکل ترتیب کنن یا تنظیم کنن همونطور که فقیری صاحب گفتن و یا میمان دیگه برنامه ما برنامه گفتن که اه چرا واقعا ما صحبت های نامد کننده ای که وقتی که در سیمای سرمنشی ملل متحد یک حالت نامد کننده را میبینی و او ناشی از ایسته که درست مدیریت نمیشه از گذشته درس نمیگریم ما و به گذشته رجوع نمی کنیم که در 22 سال چرا مردم افغانستان همیشه باید این قربانی رو بته که قربانی اهداف شوه که او او بالاخره افغانستان یک دوره به بحران کشید و باز هم به با بحران بکشه فکر می دنیا باز هم دوباره می امی کار انجام بده نه خیر آلو فرصتان نیست و دیگه مردم افغانستان ها را درک کرده دیگه به بحران نمیره مگر چرا باید تموتور شوه؟ ما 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 در اولین روزهایی که پس از تحول با دفتر ملل متحد ششتیم خصوصا بحث ما بیشتر بحث رسانه است بله ما برشان گفتیم گفتن چرا جامعه رسانه افغانستان از ما در 20 سال راضی نشدیم گفتیم به خاطر که مسیری را که طی کردین مشکلات خود داشت و از داخل جامعه رسانه افغانستان شما به خبر بودین فکر میکنین هم سناریو در حال تکرار است خبر وقتی که, وقتی که, ما همی می میبینیم که ما برشان میگیم که ما آواز مردم استیم که در دا داخل افغانستان است برای ما توجه نمیشه چرا دعوت نمیشه؟ دعوت نمیشه و امونطوره که فقیری سب گفتن طور ترتیب میشه یا دیزاین میشه تور جلسات که از, از کارایی که ما چشم دیدم ماست امروز هم اگر, اگر رنج مشکلات اقتصادی را مردم ما میکشه دلیلش گذشته مدیریت اقتصاد افغانستان بوده که به میلیون ها به میلیارد ها دلار در دا افغانستان آمد مگر پس از یک رای دیگه برآمد خود شاید ما یه نمیرد ما دو بیان کنیم من حیث کسی که یعنی آنها توان شنیدن حقایق از عمق از از, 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 از بد نزی جامعه هستم و تمام روز شما میبینن ولایت با ولایت میریم با خبرنگار میبین آنها نمی میبینیم آنها نمیخوای حقایق دیدی افغانستان بشنه با اگر میخوای خود چرا دوت نمیکنه؟ اگر میخوای حقیقت واقعیت جامعه افغانستان بفهمه چرا دوت نمیکنه؟ وقت فقرم برمیگردم در نولی کوس هم لندت هم رو د رانولډونو کبیا همکار اغلاستو د خبري خپرونه دوام لري صدر خیر صاحب په دغه په دغه دوه ورځې نه نوسته کې یو پلان د بدینی ټولنې د استادو او د ملګرو ملتونو د ځانګړو اغه میلمانه چې دوی راغوستو د خوادونو ځانګړي استادې د دو دوی ترمنځ د کاتهو روسي لدی ځخین کارو کړو و دا اغه کسان نه دی چې د امارات سره پام ځغی یا لاغوی له خاص ختایڅوي یاد افغانانو ځغ نشي ودان د کولې په هم دي خاطر باندې دوی په دې ناشته کې د مدني ټولن لاسته شوې نه دي دي نه په دې باندې هم احمدي صاحب مو په خام باسلارو چی د افغانان نه څوک نوی راغلی او ته د افغانستان څه معلومات ده زه بیا هم په دې تایید کوم پر انتون کې ناشته کې بعد غټ اکثرات د افغانستان د خلکو لاندې څه ویل چې دا دایوف لك پارم ده چې بیا به دا ما لري نو دکې د مې پم دې شکل باندې ولې خو سنه دی جنور کې د دې مونږ د افغانستان مشکل نه هل کی نو کله چې هغه خلک چې د مشکل لاندې دی, دی او مشکل به دا هغه ترونه غوړي د دوکلو ترمن جنگ ده او ته دغه کلی استاد نه راغوړي او ته خپل فیصله کوي نه تر خبرې چې دوی جنجال په څه کې ده اوس مونږ چې د افغانستان د خلکو سره د یوغو مشوراتو د یوغو مشکلاتو ته تو توجه نشو نو مونږ ته خبر نوی مونږ یالته مشکلستا خاصی مشکل, مشکل نه خبر نوی څه مشکل ده مونږه خلک د جامع مدني نه د جورنالیستانو نه د سکتورو خصوصي نه د ملایانو نه د د د پانتوند یو سازان نه د دوغونه مونږه خلک را دعوت کو او د دوی نظر له متهی له ځان سره شریک کړي نو د دې لپاره به یو حل پیدا کړي موري چې هغه واست په دې مشکل کې دونیم درې کله ډیر وخت ده چو څوک د خپل ملک نه د خپل مشکل نه لري پادشه وي نو دیغه نظر او څوک چې په داخل به مشکل کې وي دیغه نظر ډیر فرق لري زه فکر کوم چې پاینده کې کدوې دغه غږی غونډي جوړي بای داکثرت هغه افغانانو تور کوم په داخل افغانستان کې کی ژوند کوي دا مشکل ته بدلار حل لار پیدا کو فکر کوي دی... په دغه ناست کې چې د ننن پایتور رسیدله نړی وملګری ملتونوس اسمان دې ته ورسېدل چې باید لمړی توپ په کور دننه افغانانو تور کړل شي نو کدوې د غرس بنټیجی غونډه لیدل وی باید په دې معنی د فکر کولو چې باید د مطلوب افغانانو تور کچ په داخل کې ژوند کی او کدوې دې ته د دې فکروی جديدي د غونډې او نتیجه ورکویدنو بیا فکر نکوم چې دې بیا تاسو فرنګ باندې د دغی ناست مطلوبه نتیجه درلوده نه زه خو دې فکر نکوم چې نتیجه به ولري دغه استاذ چې د افغانان لپاره دغه په هر ځای کې راټولېږي او مې شمحته په لندن کې سره ټول شي او د افغانان لپاره د ټولو ملکونو استاذي مې شمحته په لندن کې ولدیان مخه په یو بل ځای کې یو اوس په قطر کې نه ست دی هر ځای غړی او چې په دې کې نه ستایي مهم دا ده چې ته لغه هغه مقابل طرف سره او څوک سي په مشکل کې دغه سره بایته کړي چې مشکل یو رالح کی نو چې دوی دوی دو غوښنه په هر ځای کې رواني دي. دغه امارات ته بلنه ور ورکړې و امارات شروع ترلودل نو <applause> خو شروع چې لرل باید دیغه شروع ته هم د کتلې وایڅه باید منلې وایڅه باید وسره یولاره وړې وای کدهغه نور خلګي د افغانستان راغختی وای چې په افغانستان کې ژوند کې و کېدای شي دا شروع ته هم غور ته برابر کړې وای دې چقینا تر کړې وایسه بده غشي باندې تازه مور سره ټینګې په ده باندې وسره وړې دایو ته حال دی دوه تر منسي مشکلی درېم ګړ اخلاصولایسي اوس خو دوی درېم ګړ نه لري درېم ګړ د افغانستان خلک دی د افغانستان جامع مدني د چ په افغانستان کې اوسېدې افغانستان سکتوري خصوصي ده کله چې دوی ترمنځ یو د د فراغت د د مسافه چې په منځ کې ده د دیتا یو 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 हल्ला را پیدا کی خو دا دوی نه کوي ولی نه کوي د دې باندي مو کلفه کړکړي ولی دوی نه غواړي د حال کې دوی فرمایشي خلګ را غواړي هغه خلک چې دوی په خوکه یا غرا غواړي او چې څوک په خوکه نه یا کنه نتیجه ورکې دوی نه راغلي حتای امارات کې کرکوي چې دوی فرمایشي غوښتل راوغړي نه امارات خو پدې کې د دې کې دوی راغوښتل دوی خپل د غوډي د خپل فرمایښت او د دې خپل خوایښت او چې دغه د غښاین باید دوی شي اما نه په دې کې به فکر نه کوم چې د امارات رول و چې څوک دې راوغړي او څوک دې نه راوړي خو د یوو په دغه نظر د چې د افغانستان نخەڵه راوغړي چې له مو سره تکینیو مشکل راټووي کور جواب نه نه فکرې صاحب بل ترافته کې د ګدریش خبرو ته راسو هغه وایي چې د غناستي به دوام لري او بل دوی وایي مشهڅه کو پراتون ک ناستو کې د امارات یا د افغانستان وسني حاکمان هم له ځان سره ولرو فکر کوي چې دوی دار درکړه د دا چي له امارات پرته کښالنه ال کیږي ز فکر کوم بل چې دا یني دا یو ظاهرن واقعیت یو عینی واقعیت چې پرته د امارات څخه پرته له افغانانو د ګډون څخه د پراخ کډون څخه د افغانستان مازله نه حلېږي د افغانستان کښاله بین الافغانی ده <تصفح> او ترڅو پرې چې افغانان د خپل کښالې لپاره یو واقعي منصفانه حل پیدا نکې د افغانستان مشکل نه حلېږي نو بناوند طالبانو ته دا, دا لازمه ده پکاره چې دا دغه ابتکار په خپل لاس کې واخلې موږ افغانان ولی باید نورو ته انتظار و باسو امارات ته لطفاً داغه ابتکار په لاس واخلې په خپل دي د مور ګورملتون او استاذ پيتر ګوتريز او داګه داګه دا خاصه ستاز د افغانستان لپاره چي دي د افغانستان د مدني ټولنې جننن دي په دنانې په افغانستان کې د حقوقي څخه دي یو غټه جرګه جوړه کیده هلارو کې کی به حاتمان پرې غي باندي باس وکو فقیر صاحب بلور ټاکل سی د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ناس ته هم جوړي سی تر دې ناس تی ورسته یعنی ز ما فکر دادی تر څو پرې چې افغانستان کې دا نن په پاکستان کې د ملګرو ملتونو د لپاره یو پارتنر یو واقعي مقتدر پارتنر تشکيل نسی پیدانسی د ملګرو ملتونو هلځلي फायदा نکوي د ملګرو ملتونو هلځلي د پارتنر څوک د لیسی امارات کې دایسي بلې او د امار... هر څوک چې چو پر کې ناستي دا د هغه وظیفه ده چې د ملګرو ملتونو د جهانی د رول ان د لپاره یو پارتنرسۍ دا پارټنر نه نجيبسو نجيب همدا کارونه کې افغانستان یو لیا فاتور ټيلا کې اشنا غني همدا کارونه کې افغانستان یو لیا فاتور ټيلا کې او ست طالبان پارک نه سیدا د دیمه سوځي دی. چدي د بین مليټولین د پاره یو زمينه برابراره کې د بین مليټولین د پاره پارټنر پارټنرسي او دغه مازله وو منې چې دغه دغه کښانه چې د بین الافغاني د د افغانانو ترمنځ او, او موږ افغانان, افغانان باید دغه اخلاقي جرأت دا کو چې خپل مشکلات ومنو او داخلا دا کې راتم پیدا کو چې خپل مشکلات سره مخ مخ د غریو او په فیصله کولو کې هم ابتکار تلاسو ونیسو او هم مشرتوب تلاسو کو مشباید جهانی ټولنه په ځان پر کاشکو مش نه باید د جهانی ټولنه کنجغاسو ادز مش په اصلاح فکر کوي د دوه تر رسیدلې فقیر صاحب د دې وخت را رسیدلې بالیوود دا وخت همیشه د زمرد از زموش پنیات پورې اړه لري زموش په اراده پورې اړه لري کچيري سياسي اراده موجوده وي کچيري په افغانانو کې سياسي اراده په ار کې موجوده راسي دا کار کې دونکو دي او دا تر ټولو ښه کار دی چاوغنان په خپل د اقتبار له سواخلي بین الاقوامی غټ اجمار او غاړي د مرګور ملتونو د اروپای اتحاد اسلامی کانفرنس او دغه زموجا ونديانو د خیرخوا خلکو لپاره نور داسه د دوغو خلکو نمنداندار نمندګان هم راغړي او یو غټ شورا جلګه تشریح کړو پاکستان داسې تقریبا داسې ویناسته قربا و چې د گاونډو د سیمه ګان ب ځانګړي استاد راغلي وو هغه په علما و فکر کوي نه زه فکر نکنم چې ځکه پاره کې نوړه ورننده وو پاره کې واه طالبان وو دا کار بیا هم انده مشکل بین الافغانی دی دا مشکل د افغانانو او د طالبانو ترمنځ دی دا مشکل نه کوي چې طالب افغان ده افغان دی مګر دی افغانی او انختی ټول افغان نه دی مش ټول طالبان نه یو ټول افغانان ملایان نه دی ټول افغانان طالبان نه دی افغانان یو متنوع جامعه ده د مختلف فقشار او احزاب زه کوم پوښتنه چې د افغانانو او طالبانو مشکل دی سره دا سوویل چې دا په نانو طالبان مشکله افغان او طالبان دا یو مانا نلري طالبان وس حاکمان دي دا خبره ده افغان دي بیا طالبان دي لومړی افغانان دي بیا طالبان دي ا دې یعنی دا مزه په تعریف او ته نه زو مګر خبره ده چې دی حاکمان دي په ارکناستي مسولیت ته دی په غاړه دي او دی د دې قابلیت لري ظرفیت لري چې دا بینوافغاني اجماع د پاره لار خلاصه کې بینوافغاني اجماع مخکې او, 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 او دا ټولې ښکار دي دوی به هم په افغانان سم په تاریخ کې سر فراز او سیږي افغانستان آینده نسلون به دي تعفरीन وای او دوی باید هغه تجربو څخه چې ما تکرار کړه د نجيب او د غني تجربو څخه باید ذکر وکړي یعنی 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 ستار سوپران باندې اسلامي امارات باید دغه پکور دنه افغانان ورخپل کې بل یو تر تو ټولو مهمه خبره داغه ده چې اسلامي امارت باید اول داخلي مشروعیت ترلاسه کړي اسلامي امارت تر اوسه پوری د دا داخلي مشروعیت د دا پاره یو قدم نه دی پورته یاد تر اعظم جمعباندي کې به بیا فقیر صاحب باسپری کو مجریدي صاحب علاوه اگر بیا یې 2 ورځې نشسته در دوه ارزیابي کړي و به کوم اهداف کې سازمان بین الملل میوسته چې بیا دیس بیاره به و اهداف خود رسید یا نه رسید مو صحبتهای آقای کتریش سرونچی ملل متحدک شنیدم واضح هم معلوم بشته که یکی از اهداف ای ووت که نماینده بر افغانستان تا این شوهکه او کار انجام نشود و اهداف مختلفه راک دای جدنبال میکدان به دلیل عدم موجودیت نماینده از داخل افغانستان انجام نشد نماینده وای... یا نماینده ها از نماینده ها خود تر نماینده ها از اقشار مختلف اه... که باید در اوجه حضور می‌داشتند، اما که میمان برنامه گفتن امی جامعه مدنی داخل افغانستان اگر نهادهای رسانه یا جامعه رسانه ای افغانستان است و یا جامعه مدنی است یا میتونند به نحو پل ارتباط شوند او که بین مردم و بین حکومت هستند به شکل بین حکومت و جامعه بین ملل شوند این ظرفیت ها وجود داره این توانایی ها وجود داره که متاسفانه از او استفاده نشد دوباره میپرسم یکی از سوال ها یا کسایی که انتخاب میشه به چنین نشست ها ما شما قبلا هم بحث داشتیم معیارها چی از کانها آنها باید برادر چنین نشست ها از افغانستان نمایندگی کنه و چرا از داخل افغانستان هیچ کس نتانسته تا این میار را پوره کنه یا قصدن نخواستند متاسفانه مطور که میمان های برنامه هم گفتن تماس های که با دفتر ملل متحد گرفته شده و ما تماس که گرفتیم معلوم میشه که قزدن خواسته نشد و طور بسیار برای ما جالب بود و برای من حیث کسی که از خبرنگار افغانستان یا از داده از خبرنگار افغانستان نمایندگی میکنم چندار خوشایند هم نبود که برای ما ایمیل میکنن میگن اگر خواستای دارین شما با ما شریک کنین تا با دیگرای که به نمایندگی از جامعه مدنی دوج جا اشتراک میکنن ما شریک بسازیم این تر... ما میتونستیم ای ما میتونستیم با آقای نجفی زاده ما بسیار خوب صحبت مرا میفهمم ما, صحبت از میفهمم و درک بسیار خوب هم از ما از وضعیت دارم ما میتونستم مستقیم خودم شریک بسازم مگر چرا او حق داره باید اشتراک کنه از از امو مرجه که وجود داره و ما هم حق داریم من حیث نهات ها و رسانه هایی که در داخل افغانستان هستیم در اوج حضور داشته باشیم تولونیوز شمشاد آریانا و رسانه های دیگر که اینا حق دارن که اصل است که در هر گوشه از جهان که کنفرانس و نشست در مورد یک کشور وجود می داشته باشه او رسانه های خود از او کشور او جریان پش می ده بسیار متاسف هستم که من می بینم نیوز از یک مجرای دیگر کوشش کردیم در آینده بفرستیم من می دانم من من از شما من کوشش کردم که باید شما وزور داشته باشین رسانه افغانستان در اوجا وزور داشته باشم ما برای خود خواست نداشتیم ما برای رسانه افغانستان و برای جامعه رسانه افغانستان تقاضا کردیم وقتی که من میبینم که طلو نیوز از یک آدرس دیگری از یک رسانه دیگر کنفرانس پوشش میتا واقعا این سوال برانگیز است من فکر میکنم که امی کافی است که ما و شما میبینیم و پرسش همه و پرسش شما امیجا پاسخ میافه که چرا هیچ کس نه چرا رسانه افغانستان نه خب معلوم میشه که فکر میکنین سازمان بین درک کرد این بار باید درک کنه. اگر نکرده باشم باور دارم و برشان باز هم ما اعلامیه خود امرایشان شریک ساختیم تا ای که گفته میشه آقای کوتیش گفتن که ما این پلتفرم ادامه داره خود چرا دمیجا باید ما به یک نتیجه می رسیدیم چرا ما باز هم ما بر از تاکید میکنیم چرا هم ما باید اما وقت ا ب تجربه کوم مګر مردم تشکر. افغانستان ډېر رنج دروي مشکلاته وکشه تشکر زنده ماشين صدر خیر صاحب اوس برا سورا ټول بکوداباس برا ټول کو څکول په کار دی ګوتری شوې چې دغه ناستي به دوام لري د دوام لپاره درتلونکې در چه شنه نتیجه تر لاسه شي سبا ایدوسیه نو د دې ته باید دا مشوره ورکړل شي چې لکه دغه سي غونډه چې دوی وس جوړه کړي او بنتیجی سره باید افغانان دعوت کی مونږ باید دا مشوره ورکړو ته تعالی الله علیه رضا دې ټول باید دا مشوره ورکړو چې باید ټول هغه افغانان چې په افغانستان کې ژوند کوي لا بهر دي او د افغانستان په دې قضیه کې دوینوال دي باید ټول دوی راغوند کی او په یو ټیبل سره کني د مشکل او حل کې او بندي افغانانو لکه څنګه چې د نورو مملمانو ویلو افغانان باید خپل د مشکل په خپل نظر حل کړي که <applause> موږ او تاسو دي خارجيانو تکینو چې دوی د منګا د یاپانستان مشکل حل کړي نو دوی د 30 کال وروته چې دایښه کال نور موزي د مشکل حل شوی یعنی پردې نوښيې پردې نوښيې او بهرنې نوښيې د حل لار نه ده که هوا یو خدادمر کال کې باید د موږ مشکل حل سو او باید موږ خپل سوچ پیو کوو ازمکه حقاسو چې کوم ځای وربلی موږ باید خپل حل کړو د دې وخت رار رسیدلی نو باید کار رسیدلی مې دا وخت باید موږ او تاسو را لاند کو کندر رسیدګې مراجعو رسو چې دا مشکل باید خپل حل کو بل څه دا چانس ور نو کو چې موږ او تاسو په ملکي مداخله وکيو باید خپل حل کو موږ او تاسو د خپل خلقو کې سره ټول سو دا غو مشکل باید سره حل کو او باید کا حکومت او کرایات او کا مخاد بخار... کا په داخل کیدی افغانان کا په خارج کیدی راضی چې ټول خپل خپل آباد کو د مشکل خپل سره حل کو او دوی تم دا مشوره ورکو چې موږ افغانان ټې دي سرکینو تاسې کا راضی یو ګوند جوړوي موږ ټول راغواړي موږ خپل نظر سره شريك کو تاسې د منز منزګړي په شکل باندې موږ دا مشکل ته وګوري منز... او حل وکړی کوردیا باد من نه فخر صاحب داګه سيناستي بیا هم ممكن و سي دا لومړی هم نه وي دا ورستي هم نه يې څکه ول په کار داسې ناشتي هم سرسي او د افغانستان اغه کښاله چنډيوالیا دوي اغه ورسره حال سي اول باید, باید دا وي چې دا قالب سازي باید نه وي چې د مرګري ملتونو خپل ځان ته قالب بولري اغه افغان چې په هغه قالب کې جوړیږي هغه راو غوري او هغه خلک چې نه جوړیږي هغه په خاطه کې پري کې حزوي کې دغه قالب سازي اوموما دير لوی توان رسمي افغانان ټول افغانان توبعد اجازه ور کرسي حق چي متنوع فکرونو خلق خلق جغريت بعد وختبر کرسي او دغه سي داسي يک نو وخت یو رقم خلک باید راونه غشتي چي یو رقم خبري وکي پهغه مشکل نه حل يږي بل خبره دا ده چي دا مشکل دغه چي مژوول بين الافغاني دي افغانان باید پدې کې پیش قدماسي مش خپل افغانان باید وو نور تکشینن نو په واقعنه هم نور تکشین استل داس مش پر پر تمبلی باندې دلالت کوي مژباید په خپل د ابتکار واخلو او وایي چې دا زمره مشکل دی په مش پر اړه لري د جهانیا نو څخمننه کو چې راس زمره سره کومه کو کې مګر مش په خپل پدی بارخه کې پیش قدمه کیږي ابتکار زمره پلاس کړي زمره افغانانو دی او دا د امارات مسولیت دی چې دا, دا ابتکار ترلاسه کړي او کښې نه ني چې اور وي غشتلو ولا میلمای نکټلو او مردا غوړو دوی د خپلواک کار وکړي دوی د ملګری ملتون راو وغړي دوی د خارجي استاد راو وغړي په خپل په کابل کې البته د افغانانو ته یو شفاف او شفاف پروسه کې د افغانانو راو وغړي د مختلفو طبقات څخه ښار او څخه د مختلفو اعزاب څخه راو وغړي کشیدي ورسره کشیدنی او داغه مشکل د افغاني مشکل دی په خپل دي حال کې او زه فکرې صاف فکر کوینې به مو پریږدي بالیوزه فکر کوم چې افغانانو د پاره تلایي چانسوس راغلی دي ځکه نړي افغانستان کې اجمال لري د نړي اجمال دغه چې افغانستان باید په صوبا ته وي افغانستان څخه باید بلچا ته خطر نه وي دغه بهترین وخت فرصت تلایي فرصت ظاهر او باطين نړي یو دی په دې برخه کې تاسو د ملګرو ملتونو د 15 غړو ترمنځ د افغانستان په اړه اختلاف ګوري دا اختلاف, اختلاف جزئي دی دا به هیڅ جذیږه اختلاف نه دی پر هغه اساسی ټکو باندې اومده ټکو باندې ټول موافقه سره لري افغانستان باید باید د توريزم په مرکز بدل نسی افغانستان باید باید بے ثبات نسی په افغانستان کې باید یو مشروع د دوامدار حکومت را سی دغه اساسی ټکی یا فکر صاحب د نړۍ اصلي درد هم دا مسله ده ک نور څه هم لري نړی تاسو په خپل د بیا هم ما څو وردا ویل چې تاسو په ټلویزیون کې شاغلې ملایعقوب دغه ویل چې نړی دغه خاصیت دی ته دغه واخه نور غشتني زموشخه نه دي کړی دا چې مش په خپل په خپل خیال او فکر کې نور نور شان پګړو هغه زموشخه کمزوري ده زموشه و هم دی زموشخه فکر دی دا به مش ایستکو دغه شان چې وایي دغه دی او کچیر دغه ملسی د افغانستان لپاره به ترين چانس دی تلوي چانس دی افغانستان کې د لاسي په وسم سور آباد پرمختللې وطن باندې تبديل شي با سوبات او وسي او افغانان د دغه در بدرې دغه سپوکوي څخراو ګرځي چې په نور مركوني کې پاتېږي په پاکستان کې او دغه فرار مخزي فرار څخراو ګرځي دا یو تاريخي یو تاريخي موقع دی او یو تلوي چانس دی چې افغانان په لاس ورغلي دي چې جهانيان لهي قدرتونه په افغانستان کې اجماع سره لري دا س چانس په دا سلويش کولو کې افغانانو تنور غلي کړه دا غځه یې د ټولو مسؤلیت بیا هم وایم دا پر طالبانو باندې دي ځکه دوی پارک نسی دوی مسؤل دي او دوی دا دغه چته متوجي سي دا مهم تګي دي حیاتی تګي او د تا به ټول متوجي معنا مجرده صاحب سبا د وسو دا وزيات دي ناستو وسو دوه لري او لري ناستو یا نوو آینده کې هم دا نس دوام لري اله چیبای چا دا چې اول شو چې دا نسو دوام لري هېلمن یو چې د افغانستان خلکو هغه غاک وورې دل شي هر پلاتفورم چې کار کوي د افغانستان د صواب لپاره د افغانستان اصلي هغه واقعي وضعیت عيني وضعیت درک د دا هغه درک په اساس پرمخ لار شي او سلېقوي برخور چې تر اوسه د پمدهغه دومره کلونه کې افغانستان سره شوې ده او نتیجه هم نه ندو دی ور کړې او یو فایل هم نه درلود نو د دې د پم غوښتنه ده چې نور بیا هم زه تکراروم چې هغه عینی حالت په کتل سره بایت د سې ناسته تر سره شي او داتمن یو چې هغه به نتیجه هم ور کی او یو ښه پیله هم ولري څه رقم څه بایت وسی وز دوی بایت سوکې دغه ناسته کامیاب یا ناکامه هغه تاسو را ته وایستی څه بایت درس دوی تر اخیستی خو دا خوازه اشو زمکه واستاسو دغه سمر خبر چې ما وکړل مې منو وکړ خدای دا معلومه شو چې دلته زنه کمبوتی کمبوتی او پلوه پلوه یکچا د افداننه د افغانستان چې ال تسو ګدون نه کړي زه نه وایم بیا هم زه دغه به باز هم تایید میکنم که ما حضور هر افغان در هر جای استقبال میکنیم و این یک،, قسمت از پیام است که رسانده میشه و اگر این دیدگاه ها با هم یک جا میشه از داخل افغانستان و از بیرون از افغانستان این به یک نتیجه مؤثر و مثبت میرسد تا ای که ما در افغانستان یک ثبات دائمی را داشته باشیم اگر ای رقم سری قوی برخورد میشه و برخورد چه بگویم با پشتویش بگویم توپیریز چلند بشه ای د ای شک نیست که نه تنها که افغان ها را نزدیک نمی سازه ای افغان را از هم دور می سازه توقع ما است که اگر کار به خیر افغانستان صورت می انجام بیافه و او در اتحاد اتفاق و همبستگی و هم فکری مردم افغانستان است هرگاه اگر کار باعث دوری میشه که ما عملا امیال میبینیم ما شما بحث ما بر که ما نمیگیم چرا دیگر اشتراک کردن مگر میگم چرا از داخل افغانستان اشتراک نکرده امی یک یک خلای بسیار بزرگ است که این کنفرانس این نشست به وجود آورده هرگاه اگر اینطور نشست ها صورت میگیره مؤثریت نداره و تاثیر منفی داره توقع ما است که این نکات در نظر بگیرن فکر میکنین جامعه بین الملل به این ای مساله و به درک رسیدن که ما یک خلا داشتیم در این نشست با وضاحتی بیان شد در کنفرانس سرمنشی ملل متحد تبیسته و اېره مو شما برشان میرسانم از طریق انمي بحثا مو برشان میرسانم از طریق از طریقای مختلفهسته که برشانی را میرسونم که اگر میخواین واقعا بر افغانستان و بر ثبات دایمی فکر وکړن بر اتحاد او اتفاق مردما افغانستان وکړن درنو ملمنو د اسکایپ له لارې درنو ملمنو دلتا پاستودیو کې لا تاسو چې یو نهړي مننه چې خپل قیمتي وخت مراقړ د رانوري دونکو لا تاسو خپل ټول همکارانو هم مننه زموږ د نن شپه ته د خبرې په همدي ځای پای ته ورته کړه تر بیا د خدای په نامه